بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران شاګردانو، ښه راغلاست د نن درس ته. نن زموږ درس ده لومړی درس د بیولوژي. موږ بیولوژي نن له اوله ورځ ده او نن له خیره شروع کوو. بیولوژي د کانکور یوه ډیره مهمه برخه ده چې تقریبا په کانکور کې د دې مضمون څخه سوال راځي او دا سوال ده اووم نه تر دولسمه بیولوژي پورې شامل دی چې زیاتره پکې لسم یولسم دولسم شامل دی. او موږ هم کوشش کوو چې همغسې عمومي بیولوژي شروع کړو، داسې شروع کړو چې ټوله دغه درسونه تعقیب کوي، دانه دانه ټول پرې پوه شي. صحیح ده. نن موږ له خیره بیولوژي مثلا تعریف او پیژندنې دا شیانې وایو. نور درسو کې به له خیره لږ مطابق د مکتب کتاب چې هر کتاب مثلا همغسې نظر کې نیسو، همدغسې بیا مخته ځو، هغې سفر شی به درس ورکوو. ګرانو شاګردانو، څنګه پوهیږو چې بیولوژي د ساینس یوه برخه ده؟ نو مخکې له دې چې ساینس او بیولوژي تعریف کړو، اول به راشو په ساینس به لږ وغږیږو. ګرانو شاګردانو، علوم په عمومي ډول په درې ډوله ویشل شوي دي، یعنې ټول علمونه په درې ډوله دي. یو مذهبي علمونه دي، یو فلسفي علمونه دي، او یو ساینسي علوم دي. مذهبي علمونه هغه علمونه ته ویل کیږي چې د انسانانو د عقیدې پورې اړه لري. یعنې مثلا که مثال ورکو، جنت نسوک ردوی شي او نسوک ثبوتوی شي، یا دوزخ نسوک ردوی شي او نسوک ثبوتوی شي، کنه؟ یا فرد مثال بعد د مرګ ژوندی کېدل نسوک ردوی شي او نسوک ثبوتوی شي. د ثبوت وړ نه دی، عقیده په لرو منوې دې ته عقیدوي علمونه وایي. او دویم علم چې دغه فلسفي علمونه دي، فلسفي علمونه هغه دي چې انسانانو دغه طبیعت مطالعه کړی او د هغې نظام ته د ژوند قوانین راویستلي، هغې ته فلسفي علمونه ویل کیږي. او دریم علم چې دا چې هغه موږ شروع کوو، هغې ته ساینسي علوم وایي. ګرانو ملګرو، ساینسي علوم چې دي هغه علمونه دي چې د تجربې په اساس ولاړ وي، یعنې څه شی چې ثبوتیږي هغه مطالعه کوي، څه شی د ثبوت وړ نه وي هغه نه مطالعه کوي. یعنې موږ وایو چې جنت په ساینس کې نه ثبوتیږي، نو ساینس یې نه مني. ولې چې ساینس هغه شیان مني چې ثبوت وړ وي. نو موږ داسې نه کوي. هدف مې دا و د دې درې وړاندې بیان نه چې موږ هیڅ وخت باید یو علم د بل علم سره ګډوډ نه کړو. هیڅ وخت د ساینسي مسایل په دین کې او دین مسایل په ساینسي مسایلو کې ګډوډ نه کړو. یعنې کوم ځایونو کې چې ساینس جواب نشي ورکول، داسې معنا نه ورکوي چې ساینس په درد نه خوري. ساینس هېڅ هغه نه هغه شیانو پسې دا ګرځي چې ثبوتیږي نه، که د کفار یې که د مسلمانانو، هره خبره یې چې ثبوتیږي نه دی نه مني. ګرانو ملګرو، ساینس په لغت کې څه شي ته وایي؟ ساینس په لغت کې علم ته وایي، زده کړې ته وایي، دانش ته وایي. یعنې مطلقا معنی یې چې زده کړه یا دانش. او په اصطلاح کې هغه علم ده چې د تجربې په اساس ولاړ وي. یعنې هغه علم ته موږ ساینس ویل وایو چې هغه د تجربې په اساس ولاړ دی. یعنې هر هغه شی چې په دنیا کې ثبوتیږي، د ثبوت وړ وي، هغه ساینسي علوم مطالعه کوي، یا ساینس ورته ویل کیږي. مثلا هر شی چې د ځمکه د قوې د قید نه خطا شي، ځمکه عموده ځانته کش کاږي، دا چې موږ ثبوت نه کړو دا ساینس کیدای نشي. یا موږ وایو هایدروجن جمع اکسیجن یو ځای کیږي او موږ ته چیرې کې اوبه راکوي، تاسو تر موږ ثبوت نه کړو دې ته ساینس نه ویل کیږي. صحیح ده. مثلا ساینسدانان اوس ډېر کوشش کوي دي پسې وګوري چې روح، ارواح، فرد مثال پیریان، دا شیان آیا د ساینس د نظره موجوده لري که نه لري. موږ خود قرآن د نظره پیژنو، منو یې، اما ساینس ته تر اوسه نه دي ثبوت شوي، ولې چې تر اوسه لیدل شوي نه دي، اندازه شوي نه دي، موجودیت اواز دا شیان نه دي ثبت شوي، نو ساینس یې نه مني. ګرانو شاګردانو، ساینس چې دا په عمومي ډول په دوه ډولو ویشل کیږي. یو ته وایي طبیعي علوم او بل ته وایي اجتماعي علوم. اجتماعي علوم کم علومو ته ویل کیږي؟ اجتماعي علوم ګرانو شاګردانو هغه علوم دي چې د انسانانو ترمنځ اړیکې څیړي. یعنې هغه علوم چې انسانان یو بل سره اړیکې ورکوي، انسانان یو بل سره ارتباط ورکوي، هغې ته څه وایي؟ اجتماعي علوم دي. مثلا انسانان، پخواني انسانان د اوسني انسانانو سره رقم اړیکې پیدا کوي د تاریخ په زور باندې. یعنې کله چې موږ تاریخ مطالعه کوو، نو موږ پخواني انسانانو سره څه کوو؟ ارتباط نیسو او د هغې سره څه کوو؟ خبرې کوو. مثلا هغه معقوله هم ده کنه، که غواړئ وایي انشتاین سره وغږیږئ، د هغې کتابونه مطالعه کوي. که غواړئ مثلا ارسطو سره وغږئ، د هغې کتابونه مطالعه کوي. غواړئ حضرت موسی علیه السلام سره وغږئ، د هغې حدیثونه او قرآن کریم د شیان مطالعه کوي، تاسو به د هغې سره وغږی، همغږي به شئ، کنه؟ نو دا موږ ته څه کوي؟ اجتماعي علوم دي. او موږ د پخواني خلکو سره څه کوي؟ ارتباط. مثلا انسانانو جغرافیه طبیعي علوم دي، طبیعت یعنی ارتباط ورکوي. مثلا د انسانانو سیاست، یو مملکت سیاست په بل باندې تحصیل لري، نو دې ته طبیعي علوم ویل کیږي. مثلا د انسانانو اقتصاد، یعنی یو اقتصاد په بل اقتصاد تحصیل، او داسې نور علوم چې د انسانانو ترمنځ اړیکې څیړي، هغې ته څه وایي؟ هغې ته اجتماعي علوم وایي. دویم برخه د علومو چې ده، هغه عبارت ده چې یو طبیعي علوم. طبیعي علوم هغه علومو ته ویل کیږي چې طبیعت څیړي، چاپېریال یا
دا کوم چاپیریال چې موږ شاوخوا لرو دا سیړي طبیعت ګران ملګرو چشته وي هغه منظمه مجموعه یا هغه منظمه مخلوقات چې خدای الله جل جلاله یو چیرته پیدا کړی او چیرته ژوند کې هغه ته چی وي هغه ته طبیعت ویل کیږي. موږ او تاسو پیګو چې طبیعت کې دوه رقم شین شته ده، یو هغه چې ژوند دي یو هغه چې مړ دي. نو دې لپاره په دوه برخو ویشو چې یو ته وایي فزیکی علوم او بل ته وایي بیولوژیکي علوم. فزیکی علوم کوم علوم دي؟ فزیکی علوم هغه علوم ته ویل کیږي چې غیر ژوندي مړه او غیر هي موجوده سیړي او مطالعه کوي، یعنی هغه موجود سانه لري د تکثر وړنۍ، مثلا ژوند نه کوي، تکثر نشي کولای، اطرا نشي کولای، تنفس نشي کولای، هغه شین سیړي. او په عمومي ډول په پنځه ډوله ویشل کیږي چې لومړۍ برخه د دې عبارت ده د فزیک څخه چې موږ درسونه دغه شروع کړی دي او دغه مسلسل روان یو چې هغه وګور کانکور کې دغه نه دغه طبي علوم یو برخه ده. دویم برخه هغه کیمیا ده، کیمیا هم د چنده غسی موږ درسونه شروع کړی آنلاین ډول هم دغه فلش په شکل روان دي هغه مطالعه کوو. دریم برخه چې دغه جیولوژي ده، زمکه پیژندنه ده چې لسم سم کې یو مضمون دی 150 صفحې لري او مثلا په کانکور کې ډیر مهم مضمون ده ولې چې هغه 150 صفحې یعنی مفت نمرې دي خیراتي نمرې دي چې کانکور یې ورکې هغه مطالعه کوو او په کانکور کې هغه لو هغه نمرې مهمه ده زده کوو. بل چې ده هغه عبارت د هوا پیژندنې څخه ده، هوا پیژني چې هغه بیا خپل مسلکي شي هغه کله پوهنتون ته بلاړ شي هلته مطالعه کوي. بل ستوري پیژندنه ده چې هغه من دغه سلم ده چې لخه په مکتب کې نه ویل کیږي او سبي انشاءالله پوهنتون کې بیا هلته څوک مسلکي خوښیږي هلته بلاړ شي هغه به ووایي. دویم علوم چې دغه بیولوژیکي علوم دي چې طبي علوم پی ویشل کیږي هغه علوم ته ویل کیږي بیولوژیکي علوم. ګران ملګرو چې ژوندۍ موجوده سیړي یعنی کوم موجوده ژوندۍ دي سال لري هغه مطالعه کوي، تکثر وړي هغه مطالعه کوي. او په عمومي ډول په دوه ډوله ویشل کیږي، وایي چې یو زولوژي ده چې حیوانات سیړي او بل چې د بوتاني ده چې نباتات سیړي. یعنی ټول حیوانات چې څه دي، امایان دي، حیوانات دي، مثلا په اوبو کې دي، په هوا کې دي، په ځمکه دي، انسانان دي، مثلا سپیان، خره، برمزل، دا ټول غویان ټول شیان مطالعه کوي. او بل چې د بوتاني ده چې هغه نباتات سیړي، یعنی هغه علم ته ویل چې نباتات سیړي، څه نباتات چې دي، څه ګټه لري، څه تاوان لري، موږ ته دا ټول د سیړي هغې ته چې بوتاني ویل کیږي. ګران ملګرو دا په دوه برخو ویشل شوی. او نور د بیولوژي ډولونه ګران ملګرو ډیر زیات دي، یعنی تنا په بوتاني زولوژي باندې چې حیوانات موږ ټول حیوانات، خو انسان هم حیوان ده، خو یو بیولوژي موږ وایي چې انسان هم پیژنو، خو ټول شیان پیژنو، خو موږ چې یو بیولوژي وایي ټول شیان پیژنو، نه. نو موجوده ډیر زیات دي، موجودات ډیر زیات دي، نو دې لپاره دی علمونه هم ډیر دي. نو هر څوک چاره برخه وخی په مغه برخه خپل سیړین ته مختزي. ګران ملګرو یو خبرم په یاد، موږ بیولوژي د چیش لپاره سیړو؟ د دې لپاره موږ بیولوژي مطالعه کوو چې تر د موجوده ژوندۍ موجوداتو ګټه ځان لپاره ثابت کړو، یعنی موږ بیولوژي دې لپاره چې د ژوندۍ موجوداتو سره هم ځان ته ګټه واخلو هغه مطالعه کوو. دې لپاره موږ دا کار کوو، یعنی موږ فرمثال حیوانات سیړو، دې لپاره چې حیوان موږ ته څه ګټه لري، څه تاوان لري، تاوان یې څه رقم د څه رقم برطرفه کړو، څه رقم ترې ګټه واخلو، دغه لپاره موږ بیولوژي مطالعه کوو. مثلا وایرس د وایرس موږ ته څه تاوان رسوي، خو موږ ګټه واخلو، څه رقم ګټه ترې واخلو. موږ انسانان خو اشرف مخلوقات، ټول شیان الله جل موږ زموږ په ګټه لپاره پیدا کړی، دا ګټه موږ څه رقم ترې ګټه واخلو، دا خو بدون د علم نه کې باید موږ علم زده کړو چې د دوبارک مطالعه وکړو، د موږ څه ګټه لري هغې مطالعه کړو. صحیح ده، ډېر سوالونه دي چې موږ په ځینې کې چې زمری موږ ته څه ګټه لري، پړانګ موږ ته څه ګټه لري، که نه دا چې کله علم کې موږ راشو کله هغې مطالعه کې بیا پوهېږو چې موږ ته څه ګټه لري. د بیولوژي ډولونه ګران شاګردانو ډیر زیات دي، انواع ډیر زیات دي، خو کوم کشان چې کتاب کې مثلا یاد شوي دي هغه به زر تلته تشریح کوم. دانه دانه به ویو چې هغه د بیولوژي ډولونه هم دي. مثلا اول خو مې درته زولوژي مې درته ویل چې د حیواناتو علم ده، او بل مې درته ویل بوتاني چې د نباتاتو علم ده. بل علم چې دا هغه عبارت د سایتولوژي څخه ده، سایتو په معنا د حجره ده، لوژي علم ته وایي. سایتولوژي هغه علم ده چې حجره سیړي، یعنی د حجرې په اساس خبره کوي، کنه حجره چې زموږ اول فصل هم انشاءالله بیولوژي کې دویم درس شروع کوو، له خیر هماغه به عبارت د حجرې څخه یي. یعنی حجرات شی ده د ټولو ژوندیو موجودات جوړښ او د وظیفې واحد ده، یعنی ټول موجودات د حجرې نه جوړ شوي دي. هر موجود ته حجرې او حجرې باندې پوه شي نو ټول موجود باندې پوهېږي. نو دا علم د اساس چې نه بس کوي د حجرې نه بس کوي. بل علم چې دا چې بیولوژي هغه باندې ویشل شوي ګرانو شاګردانو، هغه چې ده اناټومي. اناټومي هغه علم ده چې د ژوندۍ موجودات د داخلي سیستم د جوړښت څخه بحث کوي، چې نه داخلي سیستم مثلا قلب، سرقم،
په کم جوړه سره رقم جوړ شوی ده، د داخلي جوړښت سره رقم ده، د اسکلیټ سیستم مثلا، د عضلاتو سیستم، تنه حیواناتو کې نه، په نباتاتو کې مندسي کېږي. مثلا ریښه سره رقم اناټومي لري، پاڼې سره رقم لري، ساقه سره رقم اناټومي لري. دا ټول دانه دانه چې کوي مطالعه کوي، چې له خیره طب ته راشي، له خیره ډاکټران شي، بیا هلته بیا درې سمستره دا مطالعه کوي. بله برخه چې دا هغې ته چې وایي هیستولوژي. هیستولوژي هغه علم ده چې انساج یا نسجونه چې کوي مطالعه کوي، چې په طباباتو کې له خیره بیا دوه سمستره دا مکمل ویل کېږي، او ټول انساج بیا هلته پوهېږي چې انساج څه معنا ورکوي. همداسې نور درسو کې موږ ته راځي، بیا هلته مکمل مکمل پیغه کېږو، خو دا انساج څېړي. بل علم چې دغه فیزیولوژي ده. فیزیولوژي کوم علم ته ویل کېږي؟ فیزیولوژي ګرانو شاګردانو د وظیفې علم ته وایي. هغه علم ده چې ټول په بدن کې څه وظیفې چې مخ ته ځي هغه وظیفې څېړي. یعنی په بدن کې دغه کومه ډوډۍ یا غذا چې موږ خورو، د څه رقم مصرفیږي، څه رقم انرژي تولیدوي، دا ټول څوک مطالعه کوي؟ همدغه فیزیولوژي مطالعه کوي. یا فرد مثال هورمونونه په بدن کې څه رقم کار کوي، یا ګرده څه رقم کار کوي، ځیګر زموږ څه رقم کار کوي، صحیح ده که نه؟ دغه ټول شیان چې مثلا موږ سا څه رقم اخلو، څه رقم مثلا اکسیجن اخلو، څه رقم کاربن دای اکساید خوشې کوو، دا ټول چې هغه کوو د فیزیولوژي علم وظیفه ده. او دې کې موږ مطالعه کوو، یعنی د وظیفې علم ده، ټول شیان میکانیزم دې معلومیږي. بل علم چې دغه بیولوژي چې پیویشل شي هغې ته وایي پاتالوژي یا پاتولوژي. پاتو معنی مرض، د لوژي علم دی، یعنی علم د مرضونو علم، یعنی ټول هر مرضونه موږ ته ښیي. موږ مخکې ویلي فیزیولوژي د نارمل وظیفو علم ده. همدغه نارمل وظیفې یا هیستولوژي دغه نارمل وظیفې خرابې شي هغې ته پاتالوژي وایي. مثلا سرطان څه رقم منځ ته راځي، کرونا څه رقم منځ ته راځي، صحیح ده؟ مثلا نور مرضیان، سالنډۍ، قلبي مرضونه، شکر او دا شیان څه رقم منځ ته راځي، دا ټول پاتالوژي چې کوي مطالعه کوي، میکانیزم او ټول شیان موږ ته وایي، صحیح ده؟ بل علم چې دا ګران ملګرو هغه چې ده عبارت ده جینټیک څخه ده. جینټیک هغه علم ده چې یا ورته جینټیک وایي، یا د ارثي خواصو علم ورته وایي. هغه علم ته وایي چې د ارثي خواصو انتقال د یو نسل نه بل نسل ته چې کوي سیړي. مثلا د مور و پلار خواص څه رقم د هغې اولادونو یا زمونو ته انتقال کوي، همدغه چې سیړي همدغې ته چې وایي، دې ته پاتولوژي وایي، هغه جینټیک وایي. مثلا په دې دنیا، په دې وخت کې، په دې عصر کې جینټیک ډیر تګې کړی ده. یعنې هغه مرضونه چې مثلا په آینده نسل کې منځ ته راځي، موږ کوی شي د همدغې علم په مطالعې په واسطه باندې هغه مرضونه په یو نسل کې له منځه یوسي، او هغه مرضونه منځ ته رانشي. همداسې ډیر نور کارونه کوی شي. مثلا تاسو به اوس پوهیږئ چې اوس یو دهقان وایي، یو وخت کې یو کورنۍ ته ډوډۍ ورکوي، اوس پنځه اویا کورنۍ ته ډوډۍ ورکوي. علت همدغه جینټیک ده چې په د موادو په جینونو کې، یا فرمسه ارثي خواصو کې ګوتې ووهل شوې، او د هغې د حاصلات یې ډېر کړل. یا یو غوی ده، یا غوا ده، فرد مثال د هغې اوس قد ډېر جګ شوی ده، غوښه یې ډېره ده، که شودې ورکوي شودې ډېرې ورکوي. مثلا همدغه شیان چې شوي ده ټول په جینټیک په اساس باندې شوي دي. بل علم چې ده ګرانو شاګردان، هغه ټیکسانومي ده. ټیکسانومي د طبقات طبقه بندي علم ده، یعنی حیوانات یې طبقه بندي کړي دي. دا علم لومړي ځل لپاره کارلوس لینا منځ ته راوړه، او دی د علماو هم ته ورسره قبول کولی چې یو ښه کار و. په دې یعنی چې هر شي لپاره دوه رقم نوم کېښودل شي، یو هغه عام نوم یې ووایي، یو علمي نوم. مثلا موږ تاسو وایي چې دا د بیولوژي شاګردان چې اوس موږ تاسو دلته ناست د درس وي، دا شاګردان مثلا احمد محمود دی نومونه دي، صحیح ده؟ د احمد محمود نومونه دي، او یو بل نوم به ورکړي چې دا د بیولوژي شاګردان دي. نو بیولوژي علمي نوم شو، او هغه خپل نومونه چې وو هغه عام نومونه شول، چې بیا هم ښه ده په بعض جانب کې موږ ته به درد خوري، صحیح ده؟ بل علم چې دا هغه چې هغې ته چې انټومولوژي. انټومولوژي کوم علم ده؟ هغه علم ده چې حشرات سیړي. حشرات څه رقم موږ ته ضرر رسوي، څه رقم موږ ته ګټه رسوي، څه رقم موږ ته رارسېدی شي، څه رقم د هغې نه جلوګیري کوو، دا ټول شیان چې موږ مطالعه کوو دې ته چې وایي انټومولوژي. انټومولوژي په واسطه مطالعه کیږي. یو بل علم ده هغه چې بیولوژي په هغې ویشل شوي، هغې ته اورنیتولوژي وایي. اورنیتولوژي هغه علم ده چې الوتونکي یا ورته پرندگان چې ورته الوتونکي سیړي، یعنی ټول هغه موجودات چې په هوا کې ژوند کوي هغې د مطالعه کوي. الوتی شي هغه مطالعه کوي، موږ دی څه ګټه د څه تاوان د څه رقم مرض موږ ته رارسوي، څه رقم ترېنه ګټه اخیستی شي، دا ټول شیان موږ د اورنیتولوژي علم په اساس باندې مطالعه کوو. بل یو علم ده چې بیولوژي په هغې باندې ویشل شي، هغې ته اکټیولوژي وایي. اکټیولوژي د ماهیانو علم ده. ماهیان سیړي. ماهیان په اوبو کې د ګران ملګرو ژوند کې پټو، په دې پوهیږو، خو تر ننه پورې د ماهیانو د ډولونه چې پیژندل شوي تر لس زره ډوله پورې دي پیژندل شوي. یعنې لس زره ډوله دي دو.
او تعداد خو پریده چې شمیر سومره ده لز زره ډول دي نور هم دسی دي وبو کې یعنی مثلا ډیر جن دي چې مونږ وچه تنه رسیدلی ټول جن دي متعلق کړي وبو خو پریده چې ډیر دي او غي تم غني رسیدلی نم دي متعلق کړي خو دا میهان چې متعلق یې غو سوق متعلق یې غا اکټیولوژي متعلق یې چې سوق شوقیان له خیره بیا اند متعلق یې په سیس ریسرچ کې وګرځي پسی بل علم چې دا غي ته هر پیتولوژي وای هر پیتولوژي هغه علم ده چې خزندگان سیړي خزندگان مثلا موږ ته سرقم ضرر راسي سګټي موږ ته لري د مرزو انتقال سرقم د ټول چې سیړي غیته چیوي هرپیتولوژي وي بل یو علم دا چې غیته هلمنټولوژي وي هلمنټولوژي هلمنټولوژي ګرانو شاګردانو د چنجیانو علم ته وي یعنی ګوره موږ هغه شین چې موږ نو مخلوط تین تختو غیته یو علم په نوم باندې خودل شوی هغه شین چې مثلا چې مهمه دغه بخي علم ده صحیح ده نو دی لپاره هلمنټولوژي هغه علم ده چې چنجیان سیړي د چنجیانو ګټې ضرورونه ټول اندغه علم کې متعلق کیږي بل علم د چې بیولوژي هغه باندې ویشل شي هغه ته مایکروبیولوژي وایي مایکرو کوچنیو ته وایي او بیولوژي هغه د ژوندیو علم یعنی مایکرو ارګانیزم هغه موجوده سیړي چې هغې دو کوچنی دي او په سترګه نه لیدل کیږي ذرهبیني دي هغې دانه دانه سیړي مثلا زموږ په چاپېریال کې زموږ په اطاقونو کې هر چېرته ژوند کوي او موږ بدن ته که نوځي مرض هم تولیدوي اما موږ ته ښکاري نه خو همدغه چې مطالعه کوي دي ته چه وایي مایکروبیولوژي بل علم ده چې هغې ته پروتوزولوژي وایي چې هغه چه کوي پروتوزوا مطالعه کوي پروتوزوا مطالعه کوي یعنی پروتوزوا هغه وحید الحجری حیوانات دي چې یوه حجره لري او ژوندي دي او که بدن ته ننوځي مرض تولیدوي بعضي بدن ته ننوځي ګټه رسوي دغه شیان مطالعه کوي بل چې دا پرازیتولوژي ده پرازیت مطالعه کوي پرازیتولوژي مثلا توفیلي ورته وایي بعضې مواد دي چې مثلا زموږ بدن ته ننوځي موږ ته راسن ضرر رسوي خپل ځان ته ګټه اخلي موږ ته ضرر رسوي باید دې باره کې موږ خبر شو هغې ته پرازیتولوژي وایي بل هم چې علم چې ده ګرانو شاګردان هغې ته ویرولوژي وایي ویرولوژي کوم علم ته وایي ویرولوژي هغه علم ده چې د وایرس نه بحث کوي مثلا د کرونا وایرس چې اوس راوتی دی دې نه بحث کوي ایبولا نه بحث کوي پولیو نه بحث کوي چیچک نه بحث کوي که نه شری چې ورته که نه چری او فرد مثال چیچک او فرد مثال دغه هغه سرخکان او مغه شری دا شیان چې کوي سیړي مطالعه کوي چې سره رقم زموږ بدن ته وایرس نه وځي سره رقم مرض منځ سره وړي سره رقم د دې نه مثلا موږ د وایرس نه ځان ته ګټه واخلو سره رقم مثلا د دې نه جلوګیري کوو ته مرض منځ سره نه وړي نو دغه چې مطالعه کوي هغې ته ویرولوژي بل علم چې دغه بکتریا مطالعه کوي باکتریولوژي ورته وایي د بکتریا علم هغه علم ته ویل چې بکتریا سیړي د هغې مرضونه د هغې ګټه مثلا ګټه یې دا ده مثلا موږ همدا اوس څوک چې شکر لري هغې د انسولین ته ضرورت لري د انسولین خو د انسان نه شو هغسې همدغه بکتریاګانې دي چې د دې په واسطه موږ انسولین تولیدوو او هغه دغه مریضانو ته ورکوو چې دا ګټه ده نورې ګټې هم ډېرې لري بل علم چې دا هغه ده مایکولوژي یا د فنجیانو علم هغه علم ده چې فنجیان سیړي د فنجیانو ګټې او ضرورونه بدن ته سیړي بل علم ده فایکولوژي چې الجیان سیړي د الجیانو علم ده د هغې ګټه او تاوان سیړي فنجي ولجي تاسو به ګران ملګرو لیدلي هغه د تیږو په سر چې کوم ګلسنګونه چې ورته وایي هغه داسې شنه ساعت چې من سره ځي اما هغې ته چه وایي الجي او فنجي مسلامت ژوند لري چې یو بل ته ګټه رسي یو ته ګټه رسي بلبل ته ګټه رسي مثلا یو کاربن ډای اکساید اوبه د بل ته جوړي او بل چې د انرژي او اکسیجن د بل دپاره جوړي مسلامت امید ژوند لري یو بل ته ضرر نه رسي یو بل سره ژوند کوي هغې ته الجي او فنجي وایي چې هر کوم ته یې یو علم ده چې مایکولوژي او فایکولوژي ورته وایي بل علم چې ده ګرانو شاګردانو هغې ته چه وایي ایکولوژي ایکولوژي یا ایکوسیستم هم چې موږ ورسره بلد یو مکتب کتاب کې مثلا ډېر نوم راغلی ایکولوژي هغه علم ده چې د انسانانو ارتباط د هغې محیط سره چه کوي مطالعه کوي یعنی انسانان د محیط سره څه ارتباط لري اوبه مثلا د انسانانو سره څه ارتباط لري ځنګل د انسانانو سره ارتباط لري که نه د محیط یا د فرد مثال دغه چاپریال چې کوم ده په انسانانو څه تاثیر لري دا دواړه یو بل سره مطالعه کوي ته ایکوسیستم یا ایکولوژي وایي بل علم چې دا ګران شاګردان هغې ته مورفولوژي وایي مورفولوژي د ظاهري بڼې علم ده یعنی ظاهري شکل موږ ته بیانوي مثلا غټ غټ غږیږي دا ځیګر ده فرد مثال دا مغز ده دا ځیګر ده دا شوشونه دي مثلا یا سږي دي دغه پښتورګي دي دا هډوکي دي دا دانه دانه غټ غټ په شکلونو باندې غږي دا د حجرې شکل ده غټ غټ غږیږي دې ته بیا چه وایي دې ته د مورفولوژي علم وایي او بل علم چې هغه مونږ له خیره په طب ته چې راشئ هغې سره مخ کیږي او مکتب کتاب کې ورسره مخ کیږي هغې ته امبریولوژي وایي امبریولوژي کوم علم ده ګرانو شاګردانو امبریولوژي هغه علم ده چې د
کله چې زایګوټ منځ ته ځي، جنین یا نطفه منځ ته ځي د مور په رحم کې، تر هغې وخته پورې چې دنیا ته راځي دا ماشوم، د هغه لومړۍ ورځ نه تر اخرې ورځې پورې چې د مور په نس کې ده او دا دنیا ته راځي، تر هغې ورځې پورې د چې کې مطالعه کوي. یعنې د لومړۍ ورځې کې چې زایګوټ منځ ته راځي، په دویم او درېیم او څلورم کې څه تغییرات راځي، د هر لحظې تغییرات همدغه علم چې کوي مطالعه کوي او هغه کوي، بررسي کوي او مطالعه کوي ګران شاګردانو. دا علم چې دا هم مثلا په طب کې ویل کیږي، یو هغه ده، یو مهم علم ده چې له خیره طب ته راغلی بیا به هلته مطالعه کوي. صحیح ده. بیولوژي ګرانو شاګردان نور هم ډیر ډولونه لري، خو هغه دغه موږ د نصاب کې شامل نه دي. یعنې پستم په درد نه خوري او چې وي مو یانسي فشار په موږ راوړي نو موږ په درد نه خوري. نو کله چې هغه نه وي مهمه نه دي، هغه مطالعه نه کړل، نو انوایي ډولونه ډیر دي. دغه کوم ډولونه چې مهم هغه ما درته ویلي. او دا د بیولوژي لومړی درس، هیله ده چې دا لومړی درس هم زده کړی وي او پی پوه شوي اوسي، او دغه ویډیو چې درته ډکه کړې ده درته مفید تمام شوي وي. خپل نظریات ما سره شریک کړئ، مثلا هر رقم چې ښه زینه زه خو ماته خو دا اسانه ښکاري، د سیمې درته راغلم مالې دا بخه طریقه یې درته وښیم، او د تختی سیستم دې که منځ سره نوړو په دې چې مالې د تختی سیستم مثلا بیولوژي کې اوس سرقم په تخته کې یو شی رسمه یې کنه، هغه پروفیشنل ډیر پکې لاندر ان شاء الله نور ویډیوګانې کې بس هغه خاص شم تشریح کوم، ان شاء الله په تخته کې به ویو. خو دا طریقه ډیره ښایسته طریقه او ماته ښکاره شمه د سلایډو طریقه ده. نو هیله ده چې تاسو هم دا خوښ شوي او درس هم تینه زده کړی وي. بیا مې تاسو د نظریاتو او پیشنهاداتو په تمه یمه، کوشش وکړئ دا ویډیوګانې مثلا درته رسیږي، مکمل یې درسره وګوري اول اخر پورې متکمل ان شاء الله هم زده کیږي، او نور دوستان ته هم ورسوي د درسونه. او کوم سوال مشکل شي لري ماته مثلا په هر طریقې چې کوي شي، د واتس اپ، د مسنجر، فر مثال د هر طریقې چې کوي شي، د کومنت د لارې ماته راوړئ، ان شاء الله د ویډیو په شکل ان شاء الله جواب درکو. لکه نور دوستانو چې سوال نه رلیګلی هغه مې د ویډیو په شکل بیرته جواب کړی دی، ورته ویډیوګان هم تاسو لیدای شي کېدای شي سوالو کې تاسو مشکل ولري. نو دا لومړی درس، هیله ده چې زده کړم وي. د نن لپاره دومره بس ده، خو ورځ ولرئ. په مخه مخه.